بسم الله الرحمن الرحیم دا فائنل دا باقاعدہ تقسیم انعامات پروگرام شروع کو دا تلاوت دا پارا ابو ذر تخواست کوم چې تلاوت کلام پاک پیش کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم دی ټورنمنټ سو اړخو باندې برنا واچو هلال او داغه نور ملګرو وسرا صفت غیور اعزاز مهران حماد او زیشان نور ټول ملګرو پمراسته باندې دا ټورنمنټ جوړ شو او نن دومره مزیدار اختتام شو ټوټل دا میهمان خصوصي په نوٹ کې راولو چې ټوټل دی کې 45 ټیمونو حصہ اخستی و پاری کې دوه ټیمونه د ننی چې کوم اولو بیدل چارباغ اسد او فیصل او داغي ملګری او پیم گواټه سایډ د دې فائنل لپاره کوالیفای وکړه دوه ټیمونه یقینا د دادو د ستاینې ول دی چې دومره خسته گیمې پیش کړو دی سټیج تر رسیدل زمونږ د طرف نه کمیټه طرف نه او د ټول د سوابي خاص د کلی طرف نه دوه ټیمونه ته ډېر مبارک شي چې دې مرالي تر رسیدل او دوه ټیمونه یقینا چې دا داد وړي د ستاینې وړي دوه ټیمونه دومره خسته گیم پیش کړو دی مقام تر رسیدل دوه ټیمونه د کې رنر اپ یو ټیم نه د دوه ټیمونه وینر دی چې 45 ټیمونه کې دې زیاتره رسیدل د دې نه بعد زه میهمان خصوصي تعارف کوم شهریار خان ډیپټی جنرل سیکرټری دی د پاکستان تحریک انصاف پشاور ریجن یوت ونګ وسرا امتیاز خان کوم چې سوشل ورکر دی ډېر ښکلی سوشل ورک کوي اصلاحي فلاحي هر کار کوي ډېره هلې ځلې کوي زمونږ والا خوشقسمتي وګڼو چې امتیاز ماما جی هم نن موږ سره شریک دی شهریار او امتیاز ماما جی دواړو ته بلنه ورکوو چې راشي او انعامات تقسیم کړي هغه ملګری چې دی ټول ټورنامنٹ کې علی زلی کلی دی کمیټه کې یا سکورر دی امپایر دی هغه دراش خپل ټراپی دی د میهمان خصوصیان لا اصول کې عمران ټراپی راواله بل هغه بزرګ د دین آباد زیشان حماد او مہران د مین اپ دی میچ اوارڈ ننانی میچ کے ڈیر خستہ بالنگوں کو دا چار باغ سائڈ نا فیاض مین اپ دی میچ ننی فیاض فیاض د پارا 500 روپے انعام دو دا وینر ٹیم ټول لوبغاړي نمبر په نمبر راشي او میډل وصول کوي عبداللہ عبداللہ
بلنا ورکوما شیریار خان دنانی میچ مہمان خصوصی ڈپٹی جنرل سیکرٹری یوتھ ونگ پاکستان تحریک انصاف پشاور ریجن شیریار خان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نحمد و ایاک نستعین. ٹول نمخ کے زکو میٹائے تخراج تحسین پیش کوم چ دور زبردست ٹورنامنٹ او کو 45 ٹیموں او دا ډیر ګران کار دی چې 150-200 کسان دی روزانه انگیج کو دلته ادا یو نیمه میاج دا ټورنامنٹ پیو چلیدو نو دی ته زه خراج تحسین پیش کوم کمیټه والا ته او دا غی نه پس کم دو ټیمونه چی دی نو دی ته رنر اپ ټیم ته زه داوام چې ته هار ممنه تاسو همت مبایلی تاسو ډیر زبردست گیم وکړو په 45 ټیمونو کې دا دوه ټیمونه چې کم فائنل ته راورسیدل نو دا دواړه وینر دی دی کې رنر اپ بس قسمت شیر یو ټیمو ګټو یو بایلو خو بہرحال دی ته بایلن نه وای نو دواړو ته چې کوم دی نو زه خراج تحسین پیش کوم ښه زبردست گیم یې وکړو تاسو لا ډیر ټیم نه دا کوم ځکه چې ټیم کم دی پیم زموږ ملګری دی د گواټی د ټیم کیپټن دی د سره خو موږ ډیر گیمونه کړي دي نو پیم تا ته زه دا وایم چې دا خپل پلیئران دي نو دی ته وایي چې هار نه مني او دا بل ټیم چې دی د چارباغ اسد وای د دی کیپټن دی پیسل نو پیسل تا ته زه دا وایم چې ستا ټیم الله دې تا ژوند په هر دغه کې کامیاب ساتي او دی دا یو نصیحت ورته دا کوم چې سپورٹس مین سپیرٹ مائنڈ کوئی ما دا بالکل تاسو کې چې کم دینو نشته مثال یو ټیم نه هغه گیمو ګټو نو هغه بل ټیم یې لپکار چې لړ شي لاس ملو کی دغه شی ما بالکل پرې گراوند کې دغه کو تاسو آینده لپاره دی بای خیال وکي او بل دا یو دوه پلیرانو نو دی بیٹ رویشت دا بالکل آئندہ پارا مکوئی دا گیمونه مونګم کړی دی او سیاسی دی کې چې کم دینو دا اری نظری خلق پی دی کې با این پی والای دی کې با جماعت اسلامی والای دی کې با زمونږ د پټای ملګری پی ٹی آئی والا سیاسی خبرې نه کوم خو کزه خپل مشر ذکر نه کوم نو دا بز دی په دې کې کزر خپل مشر ذکر نه کوم دا بز زیاتې کوم سپیکر صاحب د سوابای گراوند چې کم دینو بیوټیفیکیشن د پاره 2 کروڑ روپے منظور کړی دي کار په چالو لري د سوابای چې کم گراوند دی او سپورتس کمپلیکس کمپلیټ شوی دی 22 کروڑ روپے پاغي باندې ولګی دي نو تاسو ټول ته دا وامه چې دلته مو ویزټو کوي لړ شي گیم کوي اول ته سپورتس کمپلیکس ته هم لړ شي التا انډور گیمونه هم کیږي او آوټ ډور گیمونه هم کیږي بہرحال تاسو لږ ډیر ټیم نه ځای کوم د کومیټای لپاره زه د 5000 روپے اعلان کوم د خپل طرف نه او بل دی مشران ته داوا ما چې په دی واړو باندې لګ پوکسو کې دی تعلیمونو باندې ډیر خیال ساتي نشو ته ماشو نه بچ کی ځکه چې ماحول ډیر ګندر دی دی ماحول نه بچ کی صحیح ده ډیره مهرباني اسلام علیکم مهرباني شریار خان او دغه سپورتس مین سپیرټ مونږ هم لیدل چې نظر انداز شو مکمل یو ملګری دی ځکه چې د ګټی نه پسو د ډز کوشش کوونه ډیره بهتره بو چې ته یو تڼې لا ګولې وزان سره نورم په ګډا کړی و زمنګ د ملګری بو سرم شریک شو دا سو ایس قسمه دي کې خیوان اشتدا وای ګولې دا د هر چا په سر راتلی شي د هر چا په کور دا د کار په شکل کې راتلی شي دا ملګری ته خواست او زمنګ دا التجا دا خو په جزای وته وایو چې ضرورتیا په دې کې نه ده چې زه ته ماچا وډه زومه ضرورتیا په دې کې ده چې زه ماشوم د خنه خص کول ته لېګم او خنه خ ماحول کې کینوم په دې باندې دی عمل کړي د دین آباد بلنه ورکوما معروف سیاسي او سماجی شخصیت امتیاز علی گاګای جتا چې ډیر تاسو بلیدلې سوشل ورکوم دا غي د چانه پټ نه دی اصلاحی کارونو کې فلای کارونو کې ډیر پاپولر شخصیت دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ډیر محترم
پسٹیج باندې ناس مهمان خصوصی نور ملګری او ماته مخامخ زمنګا د سوابي خاص د چارباغ او د خوښا د کلو نراغلی زما رونه کشران پجام السلام علیکم رونو ورونو بچو ز په دې لار باندې تیرېدم زما مخ داسې وز دي دغه ته می چکر لګو داسې د ملګری را سره نو مونږه د ملګری ته می وې چېرې د دې گیم شروع دی نو د وی چې تاسو سره می وسو خبرې دي نو ما ته می دین خل لوکیشن او خو به تر ماحول بل ځای نشته دی نو د دې دغه په غاړه بکینو دغه ځای نو خبرې وکړو خو هغه شهریار منو لیدلې نور ملګری منو لیدلې نو دی رااله او دی وی چېرې مونږ خو دلته کې دغه سي راغلی یو نو شهریار خو زمونږه کشروم دی او د ریجن صدروم دی یو ته او په موږ باندې ډیر ګران دی او کشرم دین خو زمنګ مشر دی نو زه د د وجه نه او د دې نور ملګرو د وجه نه رالم رونو خبره داسې ده چې دا ګراوندونه آبادی نو دې سره ذهنی نشونما کیږي چې دا ګراوندونه آبادی دې سره جسمانی نشونما کیږي دا په کوم معاشره کې چې کوم ګراوندونه او کوم پکلو کې دا نمونه ماحول جوړي نو پاره کې منپی سوچ والا لا د دې ګراوندونو نه پیغام ملاویږي چې کوم خلک په معاشره کې نیگیټیویټی خوري یا د هغه کوشش کوي نو چې دغه سي ګراوندونو نه د کرکټ او د فوټبال او د هاکای یا نور انډور یا اوټډور گیمونه دي او دا آبادی او دا کیږي په دې کې د ځوانان دې کې د ماشومان ایساخلی نو هغه خلکو ته دا پیغام ملاویږي چې تاسو په معاشره کې کوم بګاړ پیدا کړی وي نو تاسو مهرباني وکئ او دا پریدي او د مثبت سوچ طرف ته راشئ که هغه د ایس خرڅولو واله دی که هغه د چرسو خرڅولو واله دی که هغه د پوډرو خرڅولو واله دی که هغه د سنیچنګ واله دی که هغه د رازنۍ واله دی که هغه بل دی نو په دې د دې انفلوئنس په هغه باندې کیږي د دې اثر په هغه باندې د دې ګیمونو کیږي نو خود به خود معاشره صحیح طرف ته ځي زما په خیال باندې دا یو مثبت پیغام دی پدې کې ټول هغه ګلونه او هغه خلک د ګراوندونو تر راځي چې دای سوچ مثبتي زما په خیال باندې د الله تعالی نه دا سوال پکار دی چې زمونږ د ګراوندونو اوم د کسې په دې ځوانانو باندې آبادی رونو تاسو خپل کورونو ته خپل وګړه والدینو لدا پکار دی چې هغه خپل بچونه ماخام ته پوزو کې چې بچي ته چرته تلې وي نو چې وته وایي چې زه د ګراوند کې کرکټ میچ ته ناستم هغه دا یو مثبت سوچ دی یو مثبت خبره ده نو مور پلار لدا پکار دی چې د دې ترویجو کې خو دا تاسو ته توګه چې ته چا سره تلې وي چا سره ناس وي ولې دې نه وخت کو یا سوسو چک پکار دی بل دې کې اوس په معاشره کې داسې نشيره وتی دی چې دا غي یو کشت راخ کو نو ټول عمر د پاره لړې د بل خاندان یا خپل خاندان تباو برباد شو ډیر زیات احتیاط کوي ډیر زیات د کمپني چې کوم استاسو دا کوم استاسو چا پیر چل دی پاره کې ډیر زیات احتیاط کوي په یو کورنۍ کې چې یو کس خراب شو ټول خاندان لړ هغه دغه شو تیشو سر او د دې باره کې ډیر سوچ کوي بل خبره مې دا کوله چې شهریار تاسو ته خبرې وکړي سوچ مثبت ساتي سوچ پازیټیو ساتي په معاشره کې کردار ادا کوي تاسو به سبا لوم د دې معاشري لیډران یي څوک به ان پی کې یي څوک به په پیپلز پارټای کې یي څوک به په بل کې یي څوک به په تحریک حساب کې یي اوم تاسو به لیډران یي نو چې تاسو د اوس نه د دې ګراوند نه سوچونه مثبتي نو تاسو نه ډیر لوی خلک جوړیږي تاسو نه ډیر لوی لیډران جوړیږي د اسلامي جرګو مشران به جوړیږي په ډی آر سی کې بناسي په مختلفو کمیټو کې بناسي نو تاسو په معاشره کې یو ښه کردار ادا کوي که د دې ګراوندونو نه تاسو مثبت پیغام اوسه وړو او تاسو په هغه باندې عمل وکړو زه چونکه په چکر راوته هم شهریار د اعلان وکړو زه خو صرف یو څو خبرې مې درته وکړي او دا ستاسو د پاره چې کم دنو دا ستاسو د پاره د دې نه چې ستاسو په کار کم په کې راځي په هغه باندې اثر وکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین یو جان مننه ماما جی الله پاک مراد الله را او یقینا ټوله خبرې په ژوند کې زیر غور په کار دی په ټوله باندې عمل په کار دی درانه را په دوانو مهمان خصوصي ته خاص کوم چرایشي او رانه را ټراپی تقسیم کی رانه را ټیم د ګوهاټي اسد ته خاص ته چرایشي او ټراپی اصول کی
دی فرسٹ راپے دا ورکول نمخ کے زو خاص کر دا مشران حلال دی خود کرکٹ پر نیچر بانی او خبر ازتا ستا گوما چھ دا کرکٹ منگم کڑے دے او دل تا دا تیر مرگری دیم کرکٹ کڑے دے خو صرف یو خبر دے کمیٹے والا تا گوما چھ کم سڑے بیا پا کرکٹ کے دا نن چھ سوشو دا اوشو نو دے لے او قانون پا کار دے چھ آگا ٹیم لبا بیا پا دیزے کے نن ایسور کئی یا یو کلاڈی دا سے حرکتوں کو چھ دا اخلاقنا او یا دا کرکٹ دغه نه باری نو پاغ بانی باری جرمانہ پکار دا چھ بیا کرکٹ دا سے نقصان اون رس ز د خپل طرفا پیم تا او مبارکی ورکوم او پیسل تا مبارکی ورکوم چراشی او خپل ٹرافی والی او د دې نه پاس خورا دا لوینینگ ٹیم پیسل تخواست ز خپل ٹرافی سن Yeah.